دغسې چې مسته سړی راځي، زمونږ اکابر اهل علم وی د یو حدیث مبارک تشریح کې، هغه حدیث دا دی، مفهوم دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو مؤمن اودس کوي او د مستزان تیاری، نو چې کله د مخ وینځي نو په مخ کې چې کوم اندامونه دي لکه سترګې وغیره وغیره په هغې سره ګڼې ګناهونه توی شي، او چې کله د لاس وینځي کوم ګناهونه چې تر اوسه پورې دي اودس پورې د لاسونه شوي هغه ګناهونو نه پاک شي، او کله چې د سر مسه کوي نو سر سره سوچ سره مزغو سره کړي ګناهونه هغه د غوږونو په لار باندې توی شي، او چې کله د خپې وینځي به کوم ګناهونه چې د خپو په واسطې سره کړي، یعنې هغې ته تلی په خپو، هغه ګناهونه یې معاف شي. اکثر حضرات شراح محدثین وایي چې دینه واړه ګناهونه مراد دي، او واړه ګناهونه هم چې جمع کېږي نو دینه کبیره ګناه جوړېږي. کومه ګناه چې هغه صغیره وي او بیا کېږي او د هغې نه انسان توبه نه وباسي، رجوع نه کوي، پرېږدي یې نه، دا کبیره ګرځي، نو دې سره دا ګناهونه معاف کړي. بعضې حضرات علما وایي چې نه، دې سره خدای پاک کبیره ګناهونه هم معاف کوي، خو دې سره دا توجیه کوي. خود شان ورشا کشمیر رحم الله فرمایي اذا توضأ المسلم، چې کله مسلمان اودس کوي، هغه فرمایي چې د مسلم ټکي کې دې ته اشاره ده چې د الله ته په لیکه باندې سر کې خودی چې بس ته ما چې ګناهونه کړي دي هغې نه توبه وباسم، اوس تا ته رجوع کوم. چې کله مسلم لفظ ذکر شو نو دا صفت د اسلام متوضی سره پیدا شو، او د اسلام یو اصطلاحي شرعي معنا ده، یو لغوي ده. لغوي معنا دا ده چې لکه یو سړی د چا جرم یې کړی وي، د هغه په در باندې پروت وي چې تر څو دې معاف کړی نه یم تر هغې پورې نه ځم. دغسې مسلم بنده چې کله اودس کوي، یعنې دی خپېمانه دی په خپلو ګناهونو، به یې کبیره هم معاف کېږي، صغیره هم معاف کېږي.